یو تازه ترین خبر چې د لیلا خان باره کې دی ویل کېږي چې لیلا خان ځان وژلی دی ځکه چې د هغې مینه راشد خان سره وه او راشد خان واده وکړو. نو اول به درته دا معلومات درکوم چې په دې خبر کې حقیقت څومره دی، بیا به دا هم درته وایم چې د دوی دواړو مینه د کله نه شروع شوې وه او د دوی دواړو د مینې اختتام څنګه وشو. دوستانو، په سوشل میډیا به تاسو ډېرې داسې ویډیوګانې کتلي وي چې په دغه ویډیوګانو کې لیلا خان او راشد خان لایف لیدل کېږي او دوی دواړه یو بل سره ګپ شپ لګوي. نو خلکو دغه ویډیوګانې راخیستې دي، دغه ویډیوګانو په بنیاد باندې وایي چې د دوی دواړو سره مینه وه او راشد خان یادوي چې هغه د خپل تره لور سره واده وکړو او اوس یې لیلا خان په ځای باندې پرېښود، یعنی لیلا خان ته یې په مینه کې دوکه ورکړه. نو اول خو د ټولو نه دا خبره په یاد ولرئ چې په لایف کې نن سبا هر څوک بل کس سره راتللی شي که هغه د هر ملک وي، یعنی که د افغانستان یو کس یې هغه پاکستان سره لایف کې راتللی شي یا د پاکستانی سره افغاني کس راتللی شي لایف کې. نو د لایف راتلو نه دا مراد نه لري چې ګنې خامخا به د دوی خپل منځ کې مینه وي. دویمه خبره دا چې کوم لایف نن سبا خلک جوړوي نو په هغې کې ایډیټنګ هم کوي او د بل چا ویډیو به وي هغه واخلی او خپل منځ کې به جوړ کړي، وایي به چې دا پلان کې سره ډیوټ کړی یا پلان کې سره لایف کړی ده. دغه هر څه ته خیال کول پکار دي. لیلا خان نه ده مړه شوې، ژوندۍ ده، هسې خلکو یو ګپ جوړ کړی دی، پروپیګنډا جوړ کړی ده. نو د دې معلومات او خبر نه مې تاسو خبرول غوښتئ.